خان چوک دی دا مخامخ دا بلڈنگ دی 4000 فٹ دی تقریبا دا دې سره دفتر دی دا به کې جنرال باتروم دی دا کچن دی سره بیا پټ حال دی دا پټ حال دی کارخانه ده چې په کرایي باندې پکاري نو دا په کرایي باندې ورکوي لاندې ورسره دا بیسمنټ دی دا پاپړو کارخانه ده پکې بیا پاس لار ختلې پاس لینٹر دے دیں یہ بیسمنٹ رتبہ فلور ہے چھت پہ کرائی پکا رہی جگہ ابھی تو مین روڈ ہے بیرام خان چوک